دی دا هم د خشن قدرت نشي ځکه یا خو بالکل زی جان نه دی اکه زی جان وی روح پکې توی نو خپل مستقل قدرت نشته ما تا کيو بل سره امداد کو اسباب دلان دی دا خود اسباب ما تحت خبره ده لیکن دام اسباب الله تعالی را کړل دا ما تاثیر پکې الله تعالی چول لیکنه ولولا کدی سنین مګم دی بل سره امداد نکو چې الله تعالی نه مقرر کړي نو سره ملکی بل ته کو نه هم نه وي مسله باندې پیږي تاسو وګوره مسله دي سره وما دعاء الكافرين الا في ضلال نه دي درخواست کافرینو مگر بیا اثر دي مسله باندې پیږي تاسو بیا اثر دي سو اثر نشته د دیو دا خبره چاغو ته کوي دا هغه نه قبلې نو نه قبلې خبره باندې پیږي دا مسله خو د دې پورې دي سره او معبود برحق لپاره پکار دی چې هغه قادر هومي په قدرت مطلقه سره قادر دی هومي مسله باندې پیږي تاسو قدرت دی هومي نو علم دی وی شان دی هم لوی وی او هغه دی مجیب الدعوات هم وی لیکن قادر دی هومي په قبلولو دی شی باندې قادر نو قدرت خدا لري ولله یسجد من فی السماوات والارض دا بیان دی قدرت الله تعالی دی خاص الله تعالی تعجزی کوي هر هغه څوک هر هغه شی یعنی سر ته په سیده باندې ایږدي خاص الله تعالی تعجزی کوي سر ته په سیده باندې ایږدي څوک هر هغه څوک چې په اسمانونو کې دی که په ځمکه کې دی طوعاً په خوشی سره او کرهاً په غیر خوشی سره څه خوشی سره دي چې کوم انقیادی دغه لري مسله باندې پیږي تاسو هغه اختیاري دي او کله کله په ناخوشی سره هغه انقیادی تکوینی دي بس الله تعالی بعضې احکام تکوینی دي چې وی ناجوړه شي جو ناجوړ چې وی جوړ شي جوړ شي چې مړ شي جو مړ شي چې وی ژوندې شي نو دا هغه کاغه سره خوشاله کې نه خوشاله خو الله تعالی ژوندې کوي الله تعالی جوړي الله تعالی بیماری د تکوینی احکام او تحریع احکام هم د خلقو الله تعالی وی سجده کوي ځینې سړي په خوشاله باندې سجده کوي الله تعالی ته مسله باندې پیږي نو قادر دي سره مسله باندې پیږي چې خاص الله تعالی ته عاجزي کوي خاص الله تعالی ته سرب سجود کوي هغه څوک چې اسمانونو ته توما کران او دغه رنګ و ظلالهم مسوري د دیو هم سوري د دیو هم الله تعالی ته سجده لګي بل غدو ولا سال سار او بیگا سار او ماخام یعنی مطلقا ذکر د سار د ماخام نمرات نه دائم دي نو دا خود سار د ماخام کیسه کوي دا چې په دې وخت کې د سوري خبره سرګند دی د سار په ټیم کې څومره وګ سوري دومره ونی او ټی پرشاونه بنی ادم یې سوري دومره چې هغه دغه تر رسیدلې سار په ټیم اته ما دې ګرای کې څومره رکه ونی بنی ادم یې سوري هغه شابت غړي تر رسیدلې وسار ماري هغه سوري قبلې ته نه ما دې ګر هغه مشرق طرف ته مثلا باندې نو په دې کې چون کې چې هغه سوري ظاهر وي دا هغه ظهور د وجنه کین ټول احوال کې د الله تعالی منقاد دي سجده لګي الله تعالی ته هغه چې پاسمانونو کې دي پزمکه کې دي په خوشاله سره یا په زور سره جبر سره او دغه رنګه سجده لګي الله تعالی ته سوري دې او پسار هم کې نو اے پیغمبر ته وای چې مر رب السماوات والارض قل مر رب السماوات والارض دا مسله بل وای دارا یو قدرت مطلق شو او بل مسله دار چې الله تعالی وای چې خالق هم ګور اوس دا صفات ټول د معبود بر حق علمی وسیع یو حافظ والی حفاظت تخفل عابدین دا دوا او عظمت تشان دا درې او مجیب الدعوات والی سلور قدرت مطلق پینځه او دا چې خالق هم دی دا شپږ ا خالق والی دغه دینه پوسو شروع کوي مسله باندې پیږي تاسو قل من رب السماوات والارض نو چونکی چې الله تعالی کې دا شپږ والی صفات دي او دا دې خبرې مقتدی لري چې الله تعالی دی معبود بر حق شي بس صرف الله تعالی معبود بر حق بل څوک نه دی قل من رب السماوات والارض وای پیغمبر چې څوک دی پروردگار د اسمانونو د ځمکې پروردگار څه معنی پیدا کوونکې او د غرنګي ساتونکې موجد او مبقي څوک دی موجد او مبقي څوک دی قل الله توه چې الله دې قل افتخذتم من دون اولیاء اے نسله تاسو ما سوا د الله تعالی نور مددګاران نور اولیاء نور دوستان نور امداد کوونکې د الله تعالی نه منسلې دي ما سوا لا یملکون چې هغه سي عاجز دي دا جنت طاقت نه لري ځان نه پر نفع ولا ضرر نفع چې حاصله کی ضرر چې د فیکي نو هر کله چې هغه نه دي مسله باندې پیږي تاسو دا کار نه شو کولای ادو نسلې دي په خدای سره هغه عاجز مطلق دي نو تو وای چې هل یسوی الاما والبصیر اما چې ورونی د الله تعالی قدرت ته ګوري بصیر هغه دی چې هغه بیناوی د الله تعالی قدرت ني نو اما عبارت ته کافر نشه او بصیر عبارت ته چا نشه د مؤمن نشه دا خود کافر او د مسلمان او د کفر د اسلام د کفر د ایمان ام هل تستوی الظلمات والنور ظلمات کفر شه او نور جمع ذکر کړي چې الله کانواد کفر متعدد ته وای چې
اعما بصیر برابری دے شی او پسی وای چ ظلمت او نور برابری دے شی نو کافر مسلمان نہ برابری گی او ایمان او کفر نہ برابری ام جعلوا للہ شرکا خلقو کخلقی اے دو گرد ولد اللہ تعالی دا پر شریکان دسی شریکان دو اللہ تعالی چاغوم خلق کڑے دے پشان خلق تا اللہ تعالی وانے دسیشتا مدار د معبودیت خو په خلق باندې دی چیزا دسی وی قدرت خودم روی چې دینش نشته کول کولیش نو د الله تعالی نما سیوا نور چا دش سوکشتا چاغه دینش نشته کول کولیش حتی چې زه خلق د الله تعالی ری او څه خلق ته غو دی بیا دا دیو بل سره یک سان دی مشابه دی دیو بل سره فتشاب تشابو کې تساوی پکاری مسله باندې پیږی تاسو تشابه دمعی اذ جرا و مدامتی فمن مثل ما فی الکأس عینی تسکبو مسئلہ بانی پی کی تاسو فواللہ لا ادری اب الخمر اسبلت جفونی ام من عبرتی کنت اشربو تشابہ دمعی از جرا و مدامتی دا سترگمو ننچی اوخ کی رازی شراب میوشن دی شوی دی شراب کا تا پکاسا کی پرات دی دا سترگو نوخی سری روانی دی وی دیوی زوس نپیگم چرا اخپلی اوخ کس کم دا پدی کاسا دا شرابو کی زما اوخ کی پراتی دی داس کم اکانا زما دی سترگو نا شراب را بائی گی مسئلہ بانی پی گی تاسو دا اس پتر آتا نا لگی تشابو کی تصاویر ہے فتشابہ الخلق علیم یعنی دا پیدائش یو شانتی شویر پدیو باندی دو تا یک سان معلومی گی نو سوکشتے دیسی ام جعلو اللہ شرکا خلقو کا خلقی نا تو اے پیغمبر چا اللہ خالق کل شاید ہر شر پر پیدا کون کہ اللہ تعالی دے وہ الواحد القہار یو دے او زبردست غالب دے بگ زیاد غالب دے ضرور دے مسئلہ بانی پوئی کتا سو نیزے پورے مضمون دے توحید دے پا بیانو دا صفات ستہ و سلم فرمائی انزل من السماء ایمان فصالت اودیت بقدرها فاحتمل السیل زبد الرابیہ دا پتہ ہو لگی را چھے توحید حق دے شرک باطل لے او دا پتہ لگی رہ چھے یو دا اعما مثال شد مشرک او بل دا بصیر مثال شد مومن دا موحد او دا شرک مثال شد تیاری او دا ایمان او دا اسلام مثال شرنا مسئلہ بانی پوئی گی تاسو وسا یو حق شا یو نا حق شا وس دری دوارو دا پارا دا حق او دا باطل دا پارا اللہ تعالی مثال خد مسئلہ بانی پوئی فرمائی دا انزل من السماء ماء فصالت اوديه بقدر يا لازل ک اللہ تعالی رو رو اللہ تعالی من السماء طرف د اسمان د سحاب نما نو باران را کوس فصالت اوديه پس اوبید نالای او کندی کنه دا کندی نن نالای بقدرها په انداز خپل بانی وړ نالای وړ کندوی نو غی کلیږي او براشی چغټ وینو ای کډیر راشی چې نالای د کی بیگی کنه نو وڑی نالی کی جو لگی اوپر آج بھائی گیا پکاٹی نالی کی جو ڈیر را جنو مسئلہ بانی پی کتا سو اسمان نو با اللہ تعالی را کزی کڑی او بیا فسالت تو دیتن بی قدر ہے فحتمل السیلو پس بار کا دی سیلاب کے نیزان سرے لہو کو فحتمل السیلو میں نے وی بیاو پساری واغس فحتمل السیلو اگا سیلاب او بیاو پساری واغس دزان سره زبدن اغزق رابیا چې اوچت پشان د کو پنای باندې د کو پنای په شکل باندې اغا دغه چوی اغزق اخشا کا نری نری خشا کا غزګون نه دغه اغه په خپل سر باندې پاسه واغلی فحتمل دی واغلی پزان بار کی پزان باندې او به دزان سره نو په سر دوبو باندې اغه رواني فحتمل سیلو یعنی دی واغلی او به دا سیلاب زبدن اغزق لرابیا چې اوچت په سر دوبو باندې نو براله نو یو بشو کتا او بل اغا زک شده و بو اغا خسو خاشاک شده پو بول پاسوی او بل یو مثال و مم ما یو قیدون علیه فی النار او ده اغا اشیاونا چه اغا دو پور کی کی دی او اور پی بل کی یو قیدون این یو قیدون الناس چه خلق بلی پا غشی بانی او اور فی النار این چه موضوعی پور کی پور کی او شی کی دی اغا سری لکه سرزر کی دی سپینزر کی دی مسئلہ بانی پی کتاسو نو پاغی بانی اور بر کڑے شی یو قیدون چرا خلق بلی پاغی بانی فنار یعنی اور پی بلی اور کی خلی شی اور پاغی بانی بلی در سر پارا بعضی دہا غا اشاونا یو قیدون چی خلق یو قیدون علی فنار چی پا اور کی خلی شی اور پاغ شی بانی بلی در سر پارے بای ابتغا حلیت ان پا غرز دا کالی بانی او متاعن یا بل لوخی بانی نور اسباب بانی نو په دغه غرض باندې هغه پور کی خولې شي اور په خلق بلې او پور کی هغه ګرمیږي د دې لپاره چې را دینه لوخه جوړ کی نرم شي یا دینه کالې جوړ کی
نو دهاغه شونه و مما یوقیدون سده اصل کی وزبدم مثله مما یوقیدون دا خبر مقدم ده ازبدم مثله محترم اخر ده وزبدن او زق ده بل مثله بمثل الذي مخک زبد الماء بانی بمثل زبد الماء بانی بل یو زق ده شاغزق ده چانه ده اغزق مما یوقیدون علیه فی النار ابتغاء حیلتین او متاعن تشاندره مطلب داره یو زق ده چی بارانی سیلابی اوبراشی باغی پسر بانی لپاسه چی کمزگی یو هاگ خیره ده هاگ زق ده چی پس روز رو یا پسمین زور بانی پکم مکی چی تا اور بلائیں کالی تی جوڑه یا بلس لوخی تی جوڑه کل کل ده نور اشیا جوڑه خلق دو سو زرونا مثلا بانی پی که تاسو نو کل چی لدی نا کالی جوڑه گی نو پدی بانی دا زرگرو لگی اور پی بل کی چور پی بل کی ورکی نغی کم یو آغا اصل شیوی یو دا آغا آغا غیلوغی شی آغا آغا خیلی رازی کنه گن شید آغایی پکیتا مثلا بانی پوید نو پدی دوارو اشیاو کی یو اصل شی شا یو دا آغا آغا خیلی شا دا آغا آغا زک شا آغا خیلی شا نو چه چلی فا اما الزبدو هر چلی آغا خیلی هر چلی آغا زک فیذهبو دی زائل شی جو فا آین مرمی جن بیهی فیذهبو لرشی لارشی او چه دی وشتلی شی یعنی دی وچی او ختم شی فیض هبو زائل شی ختم شی وچی جفا یعنی مرمی یعنی بی دی اوشتلی شی یعنی ختم شی نو اغزک ختم شی او کم شید و اما ما ینفع الناس چه خلق تا فیده رسی چه اغا اصل زردی یا اصل او بدی اغا فیم کسو فی الارض دغا نگی پس مکه که اغا باقی پایدی شی مسئله بانی پی که تاسو دغا رنگی اس مثال لی دغا دا حق و دا باطل دا باطل معنا باطل کله کله شور شغب لمخی لراش شور شغب را شلکا دغرا ل امریکرا ل اتحادیان را ل مسله باندې پیږی تاسو دا غو ایم جوړ شو دز دز جوړ شو دز دز جوړ شو یو حدا پوری چون چرا دی دجال دغه پسند لخر کار پسند لخر کار دی را مسله باندې پوی دا کسان شور شغب جوړ اخر کی الله تعالی دا زک بلری کی او الله تعالی جدا لری کی مسله او دا کم اصل چې دی اصل پاکی باندې کی دا عادت دی دغه شان دا شو هغه د حق شور شغب یو سور زیوی دا حق دا دغه د پاره درې نه حق دا نه حق د باطل شور شغب یو سور زیوی دز دزوی خلق دغه کی دا دجال چې کارای شي نو صلیح خوري به دا حکومت صلیح خوري حکومت ته حکومت ته لګه مسله باندې پی کی تاسو نو دا سي درز درز به چې سوایا دا سي شور شغب به چې سوایا نو دا یو سور زیوی نو مثال دی سیوی لکه زګ هغه خیره چې پاغه دغه باندې لپاس راشي ازګ لکه پاس الهوی وو باندې چراشي نو چې کله هغه دغه سیلابي اوبی هغه زک ختم شي لري شي هغه اصل اوبه د نفی هغه او دغه رنګې په هغه سرو زرو په سپینو زرو کې چې کوم اصل شی وي هغه باقي پاتې شي کالی ته جوړ شي او کوم چې لدی هغه خیرې وي هغه خیرې ته نه لري شي بیا مسله باندې پوهېږي تاسو نو دغه رنګې الله تعالی مثال له حق د باطل ګرځي کذلک یضرب الله الحق والباطل دغه رنګې مثال بیانې الله تعالی د حق د باطل لپاره فاما زبد هر چیرې هغه زک په دې دواړو کې فیذهب جفاء فیذهب یعنی دا لاړ شي جفا یعنی مرمیین به اوشتلی شي وچی ختم شي و اما ما ينفع الناس اچری چې خلق ته فائدہ رسي چې هغه اصل وبدي یا هغه اصل زر دی هغه نو فهم کو سفیل ارض د په دنیا کې مکس کوي یعنی باقی پاتې شي کذالک یضرب الله الامثال دا خو مخکې د حق د باطل دغه رنګ هر یو الله تعالی د شي ضروري مضمون امثال الله تعالی بیان کذالک دغه رنګ الله تعالی بیان امثال دغه ضروري مضامینو لپاره دغه وضاحت کوي لکه دا وضاحت دې دوه کو دغه نه کې هر یو مضمون چې ضروری وي نو کوي الله تعالی قران شریف کې دغه ګڼ شي امثله ذکر کوي الګه په خبره پوه شي للذین استجابوا لربهم الحسنى دا د حق او د باطل حال الله تعالی بیان کا و د اهل حق او د اهل باطل حال بیانې په اعتبار د صفته هدایت او ضلالت سره او د اعمال حسنه او د سیئات سره او په اعتبار د ثواب او د عقاب سره مسله باندې پیږی تاسو مخکې د حق د باطل مثال دا د اهل حق او د اهل باطل بیان الله تعالی کوي لیکن د اهل حق او د اهل باطل بیان چې الله تعالی کوي نو په صفت هدایت او دلالت سره کې یو په صفت هدایت باندې دي بل په صفت دلالت باندې دي یو په اعمال حسنه باندې موصوف دي بل په اعمال سیئه باندې دي او د غرنګ په اعتبار د جزا سره د یو اجزا اعلی اجزا ده او د بل هغه سزا ناکار سزا ده ممکن حق د باطل مسله ودل کې د اهل حق او د اهل باطل بیان دي مسله باندې به کومه کی مثالو ادا د هغه د صفاتو بیان دي نو فرمای بعضی صفات او عواقب محقین او مبتلین بعضی صفاتونه او د هغه انجامونه د محقین او د مبتلین بیان دي
للذین استجابوا لربهم الحسنى دا خلق دا پار دے کم خلق چې الله وینا اومنی استجابت کی قبول کی لربهم یعنی دعوت رب قبول کی وینا حکم در رب قبول کی مزدغه قبل ان کو رب دا پار چې الله تعالی توحید دا الله تعالی اطاعت قبول کی مختار کی دا غو دا پار سره دغه مستجاب الحسنى یعنی الجزاء الحسنى هغه دا پار نیکه بدل نه چې جنت له مقرر دے اول الذين لم يستجيبوا له كم خلق خبر نہ منی دے اللہ و دے رسول استجابت نہ کی دے اللہ تعالی دا خبر رب استجابت نہ کی نہ توحید اطاعت قبول نہ کی نو داغو سرے داغو اپ کو فر پماشیت پنی قائم پاتشی نو داغو دے پار سزا دا او دا قیامت پر دی بانی داغو دے پار دم سخت سزا دا شی کدا چل پیخ شی چت بالفرض و تقدیر لو ان لهم ما فی الارض جميعا ومثله ما کر دیو دو پار پزمک کی چی صد مال و دولت سے خزانی دی ٹول دیو دو پار راشید او ور سر مثل دا غمر نور ہم شی پر دی زمک کی چی صد مال و دولت سے خزائن دی دا ٹول دا حقو کی دیوتن دو پار شی او ور سر دا غمر یو بل مثل ہم شی نو کچرت دیوتن دو پار دا شی دا خو محال دا وی کشی بالفرد و المحال لو نو بمتنادو بنی داخلی نہ کدا دیو نہ دے بس چلو کی لفت دو بہ دو فیدی کی دغشی لرا دا دزم کی ٹول ازم کی چ کم مال دولت تے اپ جے ٹول ازم کی چ مال دولت تے او دغم رو سر مثل بل ہم دے نو دا عذاب دا اخرت دا قدم دا تاریخ دے چ دا بالفر و تقدیر کی دا ٹول اسما ازم کی چ س اشیاء دی دا ٹول خزائن دی او کس پ دغ کی راشی او دغم سر بلم شی نہ دم رسخت ہے کہ ٹول بک فیدیے کی اور کہ زان اخلاص ہو لو پارا مثلا بانی پی کی تاسو کم خلا شلم یہ سجیب لہو وی دا اللہ تعالی نہ خبر و نہ منی دا اللہ تعالی حکم نہ منی توحید اطاعت مختار نہ کی نو دا غون پار پا اخرت کی دم زبردست تیز سزا دا شلو ان ما فی لو ان لهم ما فی الارض جميعا ومثله ما هو لخت دو بهم اولئک لهم سوء الحساب یرید پار سختی حساب دا اللہ تعالی بسر مناقشہ کیں اللہ تعالیٰ بدن سخ حساب مسا ایسا حساب عسیر راضی کہنا جی وہ ما وام جہنم ٹھیک ہے جہنم دے اوبیسل میاد ناکار قرار گاہ دے دا جہنم دا قرار دا پارا او دا دا سملا سو دا پارا ناکار زیر افا من یعلم انما انزل الیک من ربک الحق کمن هو اعمى انما یتذکر اولو الالباب کم یو سرے چھ آغات یقین ساتی عاقدہ ساتی چھ انما انزل من ربک دا کم وحی چھ نازل شیر تا استاد رب طرف ندا حق دا نو کم یو سرے چر دی پا حق والی بنی عقیدہ ساتی او دا سویل کبینا ایک دے پشان کمن ہو آما دراندہ پشانتی بایی دا نو نچت دراندہ پشانتی را گیا خو بسویر دے لی دون کے رے زکر دا آغا عقیدہ دا پا حق والی دے دی بنی اگر تا خود دے پاک رنا ورکڑا او اگر بل رنا نیشتی خود تیار دا آغا تا نو دا کافر مومن چری برابر دی کافر مومن چر انما تذکر الالباب کم خلق چا خواندان دو عقول اغه نصیحت قبل خواندان دو عقول سوق دی او الالباب سوق دی الذين ذا خلق يوفون بعد الله چې خدای سره کوم وعده کړی هغه پوره کوي ولا ينقضون الميثاق اغه وعده چې مؤکد وعده میثاق اغه خپل عهدی اغه خپل وعده چې مؤکد په یمین سره دانه ماتي اول الذين ها خلق يسلون ما امر الله به صلاه شيء وصل كي يعني ها علاقه ها شيء ش الله تعالى پای بني د وسک وصل کول حکم کړي د قائم ساتل حکم کړي دی ما قائم ساتي چې وصل کړي دوه غ حقوق چې خدای پاک امر کړي پای بني د وصل کول هغه رشتہ داران سره رشتہ داری دا او کنا د الله او د رسول په احکام باندې عقیده ساتلی ځکه دا یو دغه نو د کوم شي چې الله تعالی حکم د دې کړې ده چې ته په دې باندې دا شی قائم او ساته محفوظ ساته دې جو هغه قائم ساتي محفوظ ساتي مثلا باندې پی کې تاسو وصل کوي دوه هغه امر الله به هغه شهغه تعلقات دوه وصل کوي چې امر کړی دی الله تعالی په باندې دوه وصل کول او یخ شون رب هم دوی یری د خپل نو یخ خون وصل حساب او دا سخوالی د حساب نو دوی یری مثلا باندې پی کې تاسو دا قسم خلق چې کم دی دا اولو الالباب دی او بل هغه خلق دی ولذین صبروا ابتغاء وجه ربهم کو دو باندې څه تکلیف راشي په دو باندې کې تکلیف راشي نو دو پاره باندې صفا صبر کې صبر مثلا باندې پی کې تاسو دا هغه خلق دی چې دو باندې کې تکلیف راشي نو دو څه چل گئی صبر کې ولذین صبروا ابتغاء وجه ربهم د الله تعالی در نظر پاره او بل پجی کې صحیح واقام الصلاه د مصبا بندي کوي مثلا باندې پی کې تاسو
او یا والذین صبرو ترجمه دا کړی د صبر علی طاعت یغسه نو هغه خلق چې هغه په دین حق باندې مضبوط وی د الله تعالی د رضا لپاره ابتغاء او جرم چې هغه صبرو دی یعنی مداومت کوي مستحکم ولاړ لې په دین باندې ابتغاء او جرم او اقام الصلاه د موس په باندې کې فقو ما رزقنام او ورکه دې ما رزقنام نصرن په پټه باندې والا نه تن په سرګند باندې ويدرؤون بالحسنه السيئه او دفقي په خي طريق سرا السيئه بد سلوكي يو سره سره بد سلوكي کې دیو سره نیک سلوک کوي مطلب دا په بد سلوكي باندې پروا نه ساتي چې بد سلوكي کې بد سلوكي کې کنه کې هو څنګه سلوک تیر شریعت مطابق هغه سره کوي دا مسله باندې په کتاب ويدرؤون بالحسنه ويدرؤون بالحسنه السيئه دو دفقي په خ سلوک سره هغه بد سلوكي دیو سره اولائك لهم عقبى الدار د دار اخرت هغه انجام د دیو د پاره د دوه د پاره نیک انجام د دار اخرت دا دهغه دار هغه دار اخرت هغه نیک انجام د دیو د پاره څه شیره جنات وانی نه هي جنات وانی هغه جنتونه د همیش گئی يدخلون اجدوب وتدنکی او دوب وتزی ومن صلح من ابائهم او هغه تو ورتزی څنګه صالح وی د داخله دو د ابا او د ازواج او ضرورت ور دیونه چې د جنت داخله دو قابل او صالح وی اگر که په اعمالو کې لده درجه ته نرسي خو صالح وی نو صالح سو کې دخول د جنت ایمان والا مسله باندې پیږي تاسو مؤمن نو صالح یعنی مطلب دا چې لایق وی د ابا او د ازواج او ضرورت نه چې کوم لایق وی د دخول د جنت یعنی هغه مؤمنان اگر که په اعمالو کې لده پشان دي نه وي مسله باندې پیږي تاسو نو دی جنتونو ته داخلي کې دیو دغه کسان شرامه کې صفاتونه رااله او هغه بوت داخلي کې صلاح مینا بای مو ازواج والملائکۃ تعالی يدخلون علی من کل باب افرشتي با کله د دین را دي چې اسلام علیکم مرګرو خپه نشي کله دا غ طرف نه چل کې مرګري خپه نشي دا معزز ملما چلا شي کنه جی نو سه سات سات تر دي چل کا حضرت ته چې خپه نشي خپه نشي دا خو ساری کې ناسو دی نه دی خو خپه نشي سات سات فرشتي بو تر دي چې اسلام علیکم خپه نشي اغزن مختلف دین نه برا دي ځکه ناشنا ملما راغلی دی کنه جی نو عبد الله سیمن دې تر لوي ته خوشاله ورته يدخلون علی من کل باب سلام علیکم سلام ہوتے کہیں اب بتا سو بنی سلامتی ہے جی ما صبر تم پس سبب دی سا کہ تا سو دنیا کی پہ ایمان مانے باقی پادشی ہوئے پہ ایمان مانے باقی پادشی ہوئے مسئلہ بانی پی کہ تا ور سرے مسئلہ تا پ دولت تدی بان ہے ب دولت دی مانے چتا سو دین حق بانی مضبوط پادشی ہوئے صبر نہ دل کے مراد حبس پہ دین حق بانی چتا سو خپل دانو نہ مضبوط کیو پہ دین حق بانی دا فرشتے بہت سلام کہیں فنعم عقب الدار پس اغا ډیر خده دا انجام د دا دار اخرت دی خلق د پاره د دې مقابل قران شریف طریقه دار چې مؤمنان مدحو کی نبی هغه غندگان او مزمت بیان دي دا دغه مزمت دی ولذین قدونا د الله هغه خلق چې ماتي د الله تعالی سره چې موعدی کړی دی په زمند کریم توحید کې هم او نور موعدی چې موږ د ایمان په بنیاد باندې کړی دی نغه ماته عهد الله تعالی من بعد میثاق رسل غیر توکید نه چا ويقطعون ما امر الله به صلاه او پرې کوي هغه چې الله تعالی حکم کړل دا غیر وصل کولو ويفسدون في الارض من كيف فساد کې اولئک لهم اللعنه تو الله تعالی رحمت نه دوری دا غو پر ثابت دي لري واره ولهم سود دار دا غو پر با خرابي وي او دا غو پر با سزا خفقام دي دغه دار اخرت مسله باندې پیږي تاسو یو شبہ دوکای ادا کې چې پته خولېږي چې دا کفار به ملعونین دي د رحمت الله تعالی نه بعید دي نو څنګه ملعونین دي په دنیا کې موږ یو نو چې اکثر دنیوي لحاظ سره دوه هر چا نه خوشاله موټر دي سر ډیری مال دي سر ډیری یعنی هر نمونه اغا د دنیا اغا خوشعیشی دي دو سر وي نو چې ملعون شون بیا او الله تعالی دا خوشعیشی ولې ورکړي دا مسله باندې پیږي تاسو یعنی هر نمونه خوشحالي کله کله د کافر سره وي هر نمونه تقاضای پوره وي نو چې دا ملعون شو د الله تعالی د رحمت نه بعید شو نو بیا دا دومره خوشعیشي ته الله تعالی د حال ته ولې ورکړی دی مسله باندې پیږي تاسو معلومیږي چې لکه د دو دا کار بخې الله تعالی د بخه معلومیږي ولولا که خنه مینه دومره ترقی ولې ورکړل الله تعالی مسله باندې پیږي تاسو الله جل شانو فرمایي چې تا خو دې غټ سړی کا دیش چلو شو د رزق مسله دا په مقبولیت نه ده دا په تقسیم په قسمت باندې ده دا د الله تعالی د طرف نه ازمایش او ابتلا ده د چا په تقسیم کې کم اورسی د چا په تقسیم کې زیات اورسی په دوړو کې ازمایش دي
داد مقبولیت مسئلہ نہ دا خو اللہ تعالیٰ سے کہیں اللہ یبسط الرزق لمن یشاء فراخ کئی رزق چار پارے چخوخ شی و یقدر تنگی چیر چار پارے خوخ شی و فرحو بالحیات الدنیا او دیو دا کفار دو خوشحال شیوی دی پا زندگانی دا دنیا بانے پا فرح دا بطور سرا دا غرور دا تکبر سرا او حالان کے چومل حیات الدنیا فی الاخرت اللہ متا زندگانی دا دنیا پا مقابل الاخرت کرا فی دا مقابلی دا پارا دی فی جنب الاخرہ ومن حیات الدنیا فی الاخرہ فی جنب الاخرہ دا آخرت پا مقابل کی زندگانی دا دنیا نا اللہ متا مگر اسباب قلیل دے لگونی فائدہ رہی اس شیئے امنا دے دا دا آخرت پا مقابل کی دا اس شیئے امنا دے مسئلہ بانی پی کتا دا پتاو لگی رات چی دا دا اللہ تعالی دا مقبولیت علامہ ندا دا خود اللہ تعالی دا مشیت تقاضا دا چل اللہ تعالی چ سنگ او غوالی اغشن چل کمر کی چ البته د مقبولیت مسله د مقبولیت مسله هغه په منلو په نه منلو باندې د حکم باندې دا مسله باندې پیږی تاسو نو کدا اهل ثروت وا دا کفار خواندان د غنا دي خواندان د خوشحالی دي په دنیا کې اے د خدای بنده دا خو لګونی ټیم دی لګونی ټیم دی او د اخرت په جمع کې د اخرت په مقابل کې د ایس حیثیت نشته مسئلہ بانی پی کی تاسو دا دین دا چرتا خیال کرانا ولی جرا مقبولین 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 در امو پا دی بانی ندے یہ مسئلہ بانی پی کی تاسو عود دے مبحثت نبوت تا عود دے مبحثت نبوت تا ویقول اللذین کفروا لولا انزل علی آیت من رب کافران ویچی ولی ننازلی کی پدہ بانی غم موجزر جانب رب دیونی چمنگ کم اوالو چمنگ کم اوالو نئے پیغمبر توتوائی چی تاسو لخدی غر کی موجزہ خوشتا کنے دیسی معجزہ خو ما سرشتے چی اگر رسالت پی ثابت ہی نبوت پی ثابت ہی معجزہ خو دید پاری چی پیغمبر پیغمبری پی ثابت ہی اخوشتات او دا حقی باوجی چی تاسو نوری معجزی غواری معلومی کی چی تاسو گمراہ شیئیت ولی زکر چی سم لار خدا دا صحیح لار خدا را چی پیغمبر معجزہ کارا کی کم چی اللہ تعالی دا اگر وقت مناسب ور کی نو دا حقی پیغمبری ثابت ہی بدلیل سرا مسئلہ بانی پی کی تاسو دہاغی نروسو بیا دہاغی اتباع پکاری دہاغی منل پکاری اس دہاغی نروسو چے پیغمبری ثابت شی بدلی سر بیام سرائی چون چرا کئی چے دغراکا و دغراکا و دغراکا تب دی پوش چرے بیلاری شویرے ببل طرف پانی برگشت شویرے مسئلہ بانی پی کی تاسو قلو وی ان اللہ یذل من یشاء دا فرمائشی موجودی مسئلہ بانی پی کی تاسو دا پدی کی سرے گمراہ اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تو اللہ تعالی یقیناً معجزہ ور کرے دا پٹول کے غٹ معجزہ قرآن دا وہ معجزہ قرآن پیغمبر علیہ السلام کار کڑی دا نوری گن شیخ کار کڑی دی چدا کار کڑی دا دا غین اپ ل نوری خبر کور معلومی کی چل کر دو پ قسمت کے اللہ تعالی گمراہی لکلی دا او نہ زک ک گمراہی نی وی لکلے خو پیغمبر بنے چ معجزہ راشی قرآن بنا دی شی پیغمبری ثابت شی خو اتباع پ کار دا کن بیا بھی چون چرا خو نہ دے پ کار نو چدا کی باوجود ایسے چون چرا کے معلومی کی پ قسمت کی گمراہی دا او دا یاد وساتا کہ اللہ تعالی چ چال گمراہ کی نو دا غلط پر بیا ہے جی نہیں قل ان اللہ یذل ما شاء ویهدی الی من اناب ہدایت کے اللہ تعالی خپل طرف تا ہا چاہتا اناب چا اللہ تعالی طرف تا راجیش انابتی نہ نو چے وسلی کی توجہ نہیں توجہ خدا غدا چ دا پیغمبر علیہ السلام رسالت پر دلیل سر صاحب ہے کہ چ قران معجزہ کار کر لے اس بدی کی نور چون چرا تک ضرورت ہے جدو یہ دا چل لے دا چل لے دا چل لے ہو اتباع پکار دا نو چے انابت پہ کتنی نشتے ہو دلیل سر انابت پہ کتنی نشتے نہ تب دی بو چ قسمت کی ہدایت نشتا زکہ چ وہ ہدی من انابدی کہ اناب نشتا نو چے ہدایت تو اللہ تعالی نہ ور کی چے سڑے اللہ تعالی گمراہ ہے کہ نو تبے سنگ پلاری بنے برابر کی مسئلہ بانی پی کی تاسو اگر پلاری نہ برابر ہی پیغمبر پہ قلا رشتے نہ نہ فرمائشی مرضی جو دوغاری نہ دی بیہودہ فرمائشوں دی بیہودہ زکہ چے دعوہ پہ بل دغو بس رشے ولت مسئلہ بانی پی کی تاسو یا چرا مسئلہ جی او مسئلہ دل کے دادا چے من اناب چوک دی کہ آغا سوک چھے اللہ تعالیٰ طرف تا متوجی شد آغا سوک دیرہ من انابا اللذین آمنوا و تطمئنوا قلوبهم بذکر اللہ کمو خلقو چھے ایمان داوڑی و تطمئنوا قلوبهم مطمئن کی قلوب دو دیو ایمان پا اللہ تعالیٰ راوڑی او و تطمئنوا قلوبهم بذکر اللہ او بیا ذکر دا اللہ تعالیٰ کئی پا ذکر اللہ سر دروزنو مطمئن کی مسئلہ بانی پی کتا سو دا انا من انابا ورد آغا دی مسئلہ بانی مخیلو چھے چکم خلق اللہ تعالیٰ طرف تا انابت کے یغدغ خلق دے چا اللہ زین آمنو چا ایمان راولی او دا اللہ تعالیٰ پا ذکر سر مطمئن کی یہ قلوب دے دیو مولانا یہ بہتر ترجمہ کرنا ذکر اللہ کی فرد اعظم دا ذکر اللہ نے مگر قرآن دے او دا اطمینان
غٹ اثر نہ دے مگر ایمان دے مسئلہ بانی پی گی تاسو نو مطلب ادا دے چلا من انا بوالا چوک دی دا حق خلق دے چاہو ایمان راولے اچھا مطلب وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ زُنِ مُطْمَئِن وی یعنی دو پرزلوں کی تصدیق پی پا قرآن باندے وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللَّهِ زُنِ مُطْمَئِن کی گی پا ذکر دا اللہ تعالیٰ سرا یعنی ذکر اللہ کی فرد عظم قرآن دے قرآن ذکر اللہ دے او اطمینان ندے مگر ایمان او تصدیق دے لیکن تصدیق دا غیر آن تغیلے کی مسئلہ بانی پی کی تاسو وہ سا چہ دا غیر ایمان ددو پا ذکر اللہ بانی بھی زنی مطمئن کی گی پا ذکر دا اللہ تعالیٰ سرا یعنی دا قرآن شریف اعجاز سا گوری او تصدیق و ایمان پا غو بین لری دا غیر من اناب خلقتے ندو تا اللہ تعالیٰ ہدایت کی ویہدی لئے من اناب پا خبر بانی تاسو پوش ہوئی آقا خلقتے دا من اناب چھ ایمان راولی و تطمئن و مطمئن اللہ تطمئن القلوب او اللہ تعالی خبردار دا خبر شیر دی مسئلے نا شیر ال ذکر اللہ کی مسئلہ دا دا ذکر اللہ کی قرآن ام داخل لے ایمان ام داخل لے اعمال صالح ام داخل لے مسئلہ بانی پی کی تاسو دا ٹول لے نو دا اللہ تعالی ذکر کی دا خوبیش تا چھ پدی بنی زنو مطمئنی پدی بنی پدنو کی اطمینان رازی مسئلہ بانی پی کی تاسو شیل طورا سی دا مسئلہ دا اللہ تعالی ذکر بانی وی دا سی خاصیت رے تطمئن قلوب دا دے بیزاوی شریف حشیر عبدالحکیم صاحب آج سے سیال کوٹی پہ بیزاوی بانے حشیر کر دی مدرسہ کشتا ہے آغا دی ترجمہ دا کی ما آغا دا گئی کہ خطبہ کی را بیزاوی پہ خطبہ کی ہو دے کہ روح راغ رہے دے ناغوی دا گا دا نفس و دروح من کسا تفریق آرہا اوم دا گا لطیفہ چکا مدا وہی دی جہاد تجرا عالم قدس تا متوجیش اور دا پاکیت اعتبار پا کتاب دا پدا جہاد سر دروح ہوئی اور دی جہاد نا شا آغا مدبر دا بدن سرے والے او دا دغا سر مادی سرے مخلوط واخلے نا پدا جہاد سر تا دو دغا ہوئی نفس ہوئی من نفس تا پا جہاد تا مادیت سر ہوئی اور پا دی جہاد سر ہوئی چرے مقارن دا بدن سر دے دا تدبیر دا بدن کی دا غیر سر لگے دل دے او د دې وجه چې عالم قدس تم دغه متوجه دی پاکیت په دغه جهه سره روح وي نو بیا دا غیر پر مراتب دي د پاکی لکه دوی دا صوفی کرام چې کوم نه نو مگر دا لطایف بیان یې کنه وي دغه دی دغه بیا دغه مراتب کې دغه مراتب د طهارت تر پاکی کې بیا غیر پر مستقل نه نه دي مسله باندې پوي نو دغه د دې عالمی مادی مادی نہ چکم دے آغا طرف تا متوجی شا عالمی قدس تا او دے دغ شان ذکر دا اللہ تعالیٰ کئی اللہ تعالیٰ طرف تا متوجی پاکیت پا کت رازی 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 پاکیت تا و پدے کی چکم دے نو آغا جانب تا دے متوجی وی دغ شان رازی رازی نو دا سی شی دسی خوی عادت دسی جور شی چی دا اللہ تعالیٰ دا احکام و ذوق دکی پیدا شی خوانی پیدا شی اور دا اللہ تعالیٰ دا احکام نما سوات دا غید امتثال نما سوا بل یو شی اغل خونم نور کئی اغل پی بد لگی طبیعتی دیسی جور شی آغا طرف تا دا غا طبیعتی جی جور شی پی ندا پی ذکر اللہ سر جوری گی دا غا نمونا طبیعت سکر چا اللہ تعالیٰ چاہتا توفیق تخبل ذکر ور کی تلاوت کی یا لا الہ الا اللہ ہوئی بل ذکر کی بل ذکر کی اعمال کی دی جوارح و ظاہریو جہاد کی مز کی بل کاری دا چکم ذکر دی قولی دی کی فعلی دی ارت نمونا ذکر چرے کلسانی دی دا چی کئی نو دا آغا طرف تا عالم قدس طرف تا پاکیت طرف تا دے متوجی شی نو پاکیت پا کی ترازی رازی نو حتی چی را در طبیعت جور شی بلکل صفات نو بیا معصیت طرف تا دے دغا نکی مطلع نکی بلکہ دے دا اللہ تعالی دا اوامر و دا نواہی و دلان دی ووسی دا در مسکن شی زیر کناستو شی نو البتا دا معصیت چونکہ چرے خو معصوم نہیں یخو معصوم نہیں لکھے پیغمبر پشانتے نو معصیت پا دوانی چرازی دا لکا یو ڈاکو چراش پتاوانی حملہ ہوگی دا سیو یو شیر چسان سے شیر تختی دن نیش دیم زکر دن نخو اللہ کی اتمنان دے پا اللہ تعالیٰ پا احکام پا اوامر و بانوائی بانی نو دا دی سی بھی مسئلہ بانی پی گئی لکھے دبار نیو شیر پتاوانی حملہ ہوشی نو آگیا تا مجروح کیا دی مجروح نکی کرکا لگا شیر مجروح ہو کر دی نو ترجمہ غدا کرلا
چې الله خبردار به ذکر الله د الله تعالی په ذکر باندې چې هغه طاعات بدنی دي طاعات قولیه دي طاعات جوارحیه دي تطمئن القلوب تسكن تحت امره و نهیه زړه مطمئن کیږي څه مطلب یې داسې عادت پکې پیدا کیږي داسې کیفیت پکې پیدا کیږي چې د الله تعالی د امر د نهی نه د لاندې اوسي هغه بیا د هغې نه بار ته نه وځي طبیعت یې دا جوړ شي خوی دا پیدا شي چې امر نهی د الله تعالی له خوند ورکوي او د الله تعالی د امر د نهی نه بل یو شي هغه له خوند نه ورکوي په دوی کې اطمینان قلبي معنی داره خبره پوهیږي تاسو زړه مطمئن وي یعنی تسکن تحت امره و نهی د الله تعالی په ذکر کې دا اثر دی خوبی ده الذين امنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب دار اخرت بدل الله تعالی باندې کوم خلق چې ایمان راوړي یعنی کارونه کې طوبى لهم په دنیا کې دا خوشحالي ده لنحيينه حیاتا طیبه وحسن مآب دا غره پاره نه کوم جامی ده په اخرت کې انجام د اخرت هم خره په دنیا کې هم خوشحالي ده خوشحالي ده زړه مطمئن کذالک ارسلناک فی امه قد خلت من قبلها امم لتتلو علیهم الذی اوحینا الیک استاد پیغمبری نوی شیخونه دی مسئلہ بانی پی کتاز دا پیغمبری چی تا تا ملاو شوی دا خود سنوی شیخونه دی نور انبیام دا غشان داغلی دی مسئلہ بانی پی کتاز نور انبیام دا غشان داغلی سنگا دا غرنگی لگلی دی ما تا تا فی امتی پی امتی پی قد خلط من قبلی آو ممون چراغین مخ کم نور کسان قومون تیر شوی دی دا دید پارمی تا دو تا لگلی لتتلو علیم اللی وحینا الیک چی دو بانی تلاوتو کی احاغا کتاب احاغا قرآن چی ما تا تا وحی کرده دی ما دل لګره دی په سره غدو باندې تلاوت کوي هم یک فرونه بر رحمان او داسې بخت دي چې هغه ذات چې هغه به انتها رحم والے دی دا غو کفر کوي دا دغه شان ذات دغه نعمتونو در رحمتونو ناسی پاسی کوي نه شکرې کوي نو تو یا هو ربي دا زما مربي دی لا اله الا هو علیه توکلت و الیه متاب و الیه متابی زما رجوع خاص الله تعالی ترا مثلا توب رجوع ته و الیه متاب یعنی و الیه متابی خوایې کټ شیرا دا کسره پای باندې دال پاتې شیرا مسله باندې پیږي تاسو ادو د ولی معجزه نه ظاهری کی د معجزې طلب کئ الکا معجزه خو قائمه شوی ده معجزه قائمه شوی ده هغه کا پوره شوی ده لیکن د هغه باوجود دو معجزې غواړي نو الله تعالی وای کزو له دغه شان نوري ګن شه معجزې پیش کومل کړه دوی چې کوم مطالبه کوي خو بیا هم نه مانی بیا هم نه مانی مسله باندې پی کی تاسو څنګه ولو ان قران کجر دی قران کوم قران یا داد یا بل الله تعالی نازل کی کہ یو قران دی کرم مبهم را دا قران دی کہ بل الله تعالی نازل کی قدرت خبرشته کہ دا قران څنګه وی سویرت بیل جبارو والذی پدی سرا غرونا غرونا پدی معنی الله تعالی والذی سویرت نے نقل کی ولری کی پد سرا غرونا دا سناشنا کار کی او قطعت به الارض یا پدیبان ازمکا پجلتے جلتے سر تویشی یعنی زر زر پدیبانی پدی قرآن پا ذریعی سر زمکا کٹ کے لیت زر زر یعنی پس یو قدم بل قدم بل قدم یا قطعات نوری ترجم دون کری مسئلہ بانی پی گئی تاسو یعنی دا زمکا پی قطعی لی زرع گر دے چی پدی قرآن نم دی آغاز دا آغاز سے سر تو لزمکا صفا ٹوٹے ٹوٹے شیر کا دا زمیدار چی اخپل پٹی نا دا غوگ غوگ جوڑی کنے جوڑی دا غران کې د قران په ذریعه سره دا کار شی ویل کدو به چې موږ ته غرونه د مکیه او دغه وګرځي مسله باندې پیږي تاسو یو میدان دی وګرځي او یا قطعت به الارض یعنی جعلها قد وای علی الزرع یا تشقیق الارض عیونا تن مراد چې هر دغه چینی چینی الله تعالی را برسی رګي او کلم به الموتا یا په دې سره د موسر خبرې وکړي چې په قران سره یعنی کدای چې د قران شریف مو واخلی او د قران شریف په ذریعه سره مړی ژوندی شه د دوسر خبرې وکړي لکه کله بدو دام وي مسله باندې پیږي تاسو چې موږ پلرونه نه کونه دی فاتو بیا باینا نو کچر تا د دې قران یا یو بل قران خو دې سي معجزه ته موږ ښکارا کو دې سي یو قران ته ښکارا کو دې سي یو معجزه ته ښکارا کو چې دا غرونه به بالکل ختم شي لري کله کدوې د کوئی صفاده ټول غرونه دې دغه شي ختم شي یا په دې باندې زمګه ټوټي ټوټي برابر کړی شي د سره پاره د زرع د پاره یا قطعات شین چې کړی شي او د دنیا او بوت ان راو باسلې شي چینی مینې تن راو باس یا په دې باندې په جلتې سره زمک کټ کیږي نه توې کیږي سفر کیږي چې د قران نو مخ له جو په مخ باندې دا تجاز په شان دي روان نو کچرت دا کارو شي او یا کلم به الموت شي نو کچرت دا کارو شي نو جزا مقدر ده چې دو بیا هم ایمان راوړي مسله باندې پیږي تاسو کدا وي دا قران کدا وی یا بل وی خو کدا غشان لکدا دوی چوی
نو بیا هم نه منی نه منی مسله باندې پوهېږي تاسو معجزه به خو وې لیکن په دې دواړو صورتونو کې دونه منی وې مسله باندې پوهېږي تاسو هم دو ایمان نه راوړي ولو ان قرآنا سویرت بالجبال او قطعت بالارض وكل بل لله الامر جميعا ټول اختیار د الله دپاره دی افلم یس الذین آمنوا دا اوس مومنانو سره خبره الله تعالی کوي مومنانو په زړه کې به دا وه چېره که دغه معجزاتو باندې به دوی ایمان راوړي الله تعالی وایي چې ایمان پرې نه راوړي افلم یس الذین آمنوا نا امید شین دی مومنان یعنی د دو دل جمعی نه راغلی په دې باندې سره چې یو خبر نه مایوس شي نو زړه مطمئن شي ترجمه دو دا شان کړل افلم یس الذین آمنوا اے دل جمعی نه راغلی د مومنانو د دو زړه جمع شي وینې دي او برقرار شي نه دي لري خبر نه د دین دو مایوس شي وینې دي الله ان شاء الله ولا هذا الناس جميعا کله تعالی ته منظور وي ټول خلق ته به هدایت کړي مسله باندې پیږي تاسو لیکن دا مسله دا چې الله تعالی مشیت نه کوي د ټول خلق ورته غره پاره مسله باندې خیال ورسیږي باقي مسله دا ده چې د حکمتونو په تقاضا باندې الله تعالی دا نه غواړي نو د دیو په ایمان په فکر کې تاسو ولې متفکر یای د ایمان په فکر کې ولې متفکر یای مسله باندې پیږي تاسو لیکن دا خبره ثابته ہے کہ دو ایمان نہ راوڑی نبی ادو تے سزا ولی اور کھولے کی ایمان اللہ تعالی ارادہ نہ دکڑے دی دو دی ایمان دراوڑ سد حکمت نو پتہ قضا بانی دی دو دی ایمان دراوڑ نو مومنان مایوس ہشے مسئلہ بانی پی کہ تاسو زرنا خپل خاطر جمع کای کہ دو ایمان نہ راوڑی نوار کی ایمان خون نہ راوڑی لیکن دا مسئلہ چ بیا سزا ولی اور کھولے کی نہ اللہ تعالی دا غی متعلق فرمائی مسئلہ بانی پی کہ تاسو چ سدی ولا يزال الذين كفروا همشه دي دا کافران تصيبهم چرسي يو ته بما سنو په سبب د بدو اعمالو دي سره قارعه یو حادثه چې زونه خرابای قارعه هغه زبردست حادثه ته وای چې د سری زړه غم جن کوي زړه ټکای مثلا قرعه ټکول ته وای یعنی زبردست حادثه دو همشه دي چې تصيبهم بما سنو په سبب د بدو اعمالو سره رسیدو ته قارعه حادثه یا بدو بنرا دي ځکه چې ډیر کړه ته بدسیو چې دوه په غزواتو کې زری زری شو یا به الله تعالی قحط نازل کړي کفارو د مکی باندې خو الله تعالی قحطونه نازل کړي دي چې بیا د رسول سم برکت باندې الله تعالی لري کړي دي مسله باندې پوهیږي او که بدو باندې راشي قتل راشي قید راشي هزیمت راشي باج نور حادثې پی راشي یا یو حادثه دي سی راشي چې بدو خورا نشي مگر او تحل قریبا من دارهم یا نازل شي دغه حادثه قریب دو علاقو تا کورونو تا اکلو تا نیدی پی قوم مانی او افت راشی چه دو ده ها حادثی دو وجه نا پا دو که خوف خطر راشی چه دا خوب اغورا نا دا دی بد و عمالو دو وجه نا خودی سینه چه پا منگ بانی راشی چه تا او تحلو یا نازل شنا حادثه قریبا من داری نو همیشه باوی دا کارون ندیسی کی حتی آیات یواد الله چه دا اللہ تعالی غوادر قیامت دا اللہ تعالی راولی چه راشی وعدد اللہ تعالی ان اللہ لا یخلف المیعاد اللہ تعالیٰ پاخل وادی کے خلاف نہ کہی مسئلہ بانی پی کی تاسو مطلب ادار ہے کہ دا عذاب بدو بانی متیقن دے او سا امارات و اسباب دا عذاب دو ینی دا دی عذاب اکبر نمخ کی دا عذاب اصغر تماشو تمنگ کل کل اخکارا کو لیکن آغا ہو یقیناً برا زیرا جی لیکن سا دا بعض مسلحتنو پا بنیاد بنی اللہ تعالیٰ دا سی یو طرف تا دز دو دو تولی چیل دوم برابر شی برابر شی دا آغا وقتا پوری حتی آیت یا وعد اللہ وعد اللہ یعنی قیامت معلومی کی دا خبر چلا قیامت اللہ تعالیٰ دا جو وعدہ کری دا انو یقیناً برا زیرا جی مسئلہ بانی پوئی تاسو خدا تا اللہ تعالیٰ محلت ور کرے دے مقصد دا لے نو وقود عذاب یقینی دا اگر که په بعضی اوقاتو کې توقف راشي اگر که لګونی مؤخر وګرځول شي خبره پیږي تاسو او دا حادثه نازلې ده دا د دې لپاره اماره ده په دې باندې چې دا کله یو کله بل کله بل دا په دې باندې دلالت کوي چې دا یقینا راتلون ګره ولا یزال الذین امشری دا کافرن تصيبهم چې رسری ته بما سنو قارعات یو حادثه او تحل قریبا یا دا قارعه نازلې شي قریبا من دارهم حتی یاتی وعد الله ان الله لا یخلف المیعاد او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ولقد استوزیا برسول من قبل د ډیرو پیغمبران چې سانه مخې د غو سره سزا شوې ده فاملیت الذین کفروا نو د دې عذاب کزم مؤخر کم نو په تاخیر د عذاب کې څه اشکال مو کوي ته ځکه دغه شن مخې معاملات د نورو پیغمبرانو سره شوې ده مستاذین شته او دغه عذاب الله تعالی په خپل وخت باندې راوستې ده خو مطلب دا چې لک تاخیر ورکړل د حکمتونو په تقاضا باندې مسله باندې پیږي
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذهم فكيف كان عقاب يعني فكيف كان عقابي مثلا باندې پیږي تاسو دارو صبیا د توحید مضمون دی د تقبیح شرک د تقبیح شرک او د مشرکین داغو مذمت دی فرمای افمن هو قائم علی کل نفس د الله تعالی شان معلوم شه چې هغه مختار کل مثلا باندې پیږي تاسو دا پته ولګی رات چې هغه د لوی صفاتونو مالک دی نو آیا هغه څوک قائم على كل نفس چاغا اللہ تعالی دے چاغا قائم پہ ہر نفس پانی یعنی اغا متلی وی خبردار وی دا ہر چا پہ اعمال باندے قادری پہ ہر چا بانی قائم على كل نفس وی یعنی دا ہر چا پہ اعمال بانی متلی وی او دا ہر چا مالک وی پہ ہر چا بانی قدرت وی نو آیا ہاغا سوک ہاغا ذات چاغا قائم على كل نفس وی مسئلہ بانی پی کتا سو شقائم نگرانی پہ ہر نس بانی بھی ماں کا سبت چدو کم کار کرے یعنی دو پہ عمال بانی متلے بھی نو دا ذات چی دا غشانی بھی نو آئے دا برابر بھی دو دا شرکاو سرا مسئلہ بانی پہ کی تاسو دا برابر بھی دو دا شرکاو سرا چی آگا بالکل پٹکی ککڑ نہیں پاگو کی قدرت نشتا آگے کی اطلاع دا احوال و خبرداری دا احوال و نشتا نو اللہ کا دا سی ذات چاہا دیسی صفت ہوئی چو قدرت ہوئی مسئلہ بانی پی کتا سو نو دا دہا غو دا شرکاو سر برابر شی شرم نا برابر ہی دا اللہ ذات کی قدرت تے او آغا دا طول اعمال و نگرانی کئی دا بندہ چی دا آغا اعمال و نگرانی پا سواب بنی آغا تا بدلہ ور کئی مسئلہ بانی پی کتا سو ذات قادرہ دے او دا دیو دا بلاگان کی خود سر نا حیات نشتا اطلاع پہ کتا نشتا نو دا غشان ذات چرت دا غیس را برابری گی دی جانی مقابل مقدر دے ہوئی افمن هو قائم مستوین دی بتانو دی سر برابر بھی دا نبرابری گی بلکہ دی خلق دی سر سرات و جعلو اللہ شرکا دو گردول لی دا اللہ تعالی دا پر شرکا پخبل زعام کے نو تو توی پیغمبر چی سموهم تاسوینون واخ لے چی پتا خولی گی سوک تک دی زمارا شرکا مسئلہ بانی پی کتا چی منگی خوب پتا خولی گو چپلان کہہ رہے فلان کہہ رہے دعوا کہیں کہ شریک والی قابل لی تاس خو گو رہے سم وہ مسما کہہ گو لرا تعین ہو کہ چپت خو لے گی چرا سوک دی سوک نہ دی سا حقیقت رہے سا حقیقت خو بیان شی کہنے جی اکنا ام تنبیونہو بما لا یعلم فی الارض ام بظاہر من القول کنا واقع کی تاس وہ ہے چرا دغ دغ دی نو آغا خو دا اللہ تعالی شرکا خو ندی اللہ تعالیٰ تو خدا نہ تھا معلوم چرا زما شرکا جی اتا سو بوائے نو ددی سر بلازمی گدا چھ ام تو نبی اونو تا سو اللہ تعالیٰ تا خبر اور کہ بما پاک شی بن اللہ علم چھ اللہ تعالیٰ تا علم نہیں شراغ پزمک کہ ان اللہ تعالیٰ تو خود نہیں معلوم بولے تو کہ نہیں شتینو چھ وین خو اللہ تعالیٰ تا معلوم ہے دل لے کسی کے دلازم نے مرات تینے ملزوم دے نو تا سو اللہ تعالیٰ خبر ہوئی دا حاق خبر نا چھ اللہ تعالیٰ تا پتیز مکہ کنے دا معلوم نو حقیقتاً اغا دا غو توائے شرکاو توائے نو حقیقتاً خود اللہ تعالیٰ سر شرکا ندی ذکر دا اللہ تعالیٰ خوئی صفت تے چھ آغا شن صفتون بدو کی نشتا نو کدا وائے نو دا خوبا دی سر دا ملزوم دا محال ملزوم محال محال ذکر چرا پدی کے با اللہ تعالیٰ تا دا آغا شی معلوم تیا نشتیا و یہ بے پواقع کے نو دا خوب محال دا اب کنا دسی وتنا وے شرکا وتا وے لیکن اس ظاہر کی وتا شرکا وے د نمونو په لحاظ سره نه بیا خو تاسو په خپل اقرار د دیو کوشر الله تعالی شرکا نه دي ام بی ظاهر من القول کنا ظاهری لفظ په لحاظ سره وتا شرکا وے انی واقعی شرکا وتا وے نو دا خو نشتا چې نشته زکه کوین الله تعالی ته معلوم دی الله تعالی چې معلوم نه الله تعالی به تل بیا ولي کو مسله باندې پیږي تاسو اکن په ظاهر لفظ کې دا خبره کوي ظاہر ہے تو ظاہر لفظ کے بے کوئی نہ ظاہر لفظ کے خواہ شریک نہ دے شریک نہ دے خطا سو بہت شرکا ہوئے محض ظاہری الفاظ سرا مسئلہ بانی پوئی جیت بل زینا للذین کفروا مکروہم بلکہ خاص شور کافران تا مکروہم دو آغا تدابیر دا چکم دا دا غد پار تدابیر کئی افکرو نہ کئی مسئلہ دا دا غد اقبل بدماشای دا پارا دا دو تخص کری شوری وصدوا عن السبيل دوی من کړي دا صحیح لار نه دا لار حق نه دوی محروم ګرځیدل دي مثلا باندې پیږي تاسو نو دا کم چیزونه چې کم دي دا غلط خبرې چې جوړي او غلط خبرو باندې ځان تدبیرونه جوړي مکر دي عبارت دا مغال دا خبرو غلط نه دي دا دو ته مرغوبي شي وي من کړي شي دي لار حق نه او مسله دار چې ومن الله فما له منات
چخدے پاک تو گمراہ کی نگر پار رہ خودن کہنے لهم عذاب فی الحیات سزا مشکین و جزاد مومنان و لهم عذاب فی الحیات الدنیا ندو پر سزا رب زندگانی دنیا کی ہم زندگانی دنیا کم اللہ تعالی دا قتل دا قید دا ذلت یا دا امراض و دا مصائب دا دنیا مسئلے تک کئی ندو پر سزا رب زندگانی دنیا کی ول عذاب الاخرت اشق او دا اخرت عذاب دین سخت و ما لهم من اللہ میوا نبوی دلول پر دا اللہ تعالی تر میوا حفاظت کون کی بچکون کے در سزانا واقعی وقایت منع کولو تو دو دو پارا بچکون کے در اللہ تعالیٰ سلون مسلون جنت لیتی ویدن المتقون حال لہا کا جنت چراغ متقیان سرداغی وعدہ شیر آغا سرے اگا دیسر تجری من تحت اللہ وکولو ہاں دائم موزل اللہ داغی اگا میوی دخوراک کا چیزون بہم میشے سورے بہم میشے لکہ چھے سورے دیسر شیر آغا نور خونیشتا نور خونیشتا نورانی اشیاء خوشتا کر جی نورانی اشیاء نال دیکھ سورے چونکہ اگر نورانی اشیاء ہمیشہ ری نصور پائے کہ ہمیشہ دل تلک اقبل لذین اتقو دا انجام دل متقان و اقبل کافرین النار او انجام دا کافران چکم دیا گانا دے مگر اور دیت سزاد مشرکین و جزاد واللذین آتے دام دا نبوت پر متعلق مسئلہ دا خود اہل کتاب اسرہ متعلق رہا دامک کے لئے مشرکین اسرہ خبر آوان او دا دا اہل کتاب اسرہ دا دیکھو متعلق دا نبوت مسئلہ دا والذین آتیناهم الکتاب کم خلقیم کتاب ورکل یفرحون ایمان دل لیک دا مومنان جی دو خوشحالی کی ایمان دل لیک پانے مسئلہ بانے پی کی تاس حضرت عبداللہ بن سلام دے او نجاشی اصحامہ بادشاہ ناغی بانے خوشحال ہو ذکر چاہو تا پا ہم اسمانی کتابوں کے لئے دے بشارت ورکڑے چھے ہو ناغی پا خوشحالی گی او من الاحزاب او بعض پا دا فرقو فرقو کی بعض پا دا گروہونو کی پا دے مخنو گروہون من یون کرو بعدا چ هغه دې انکار کړي د بادر دغه مانځل الیک نه دغه صحیح سن منی نو ته توې چې انما امرت نو بد الله زه په دې باندې مامور یم چې د الله تعالی عبادت کوم لاو شي کوي الیه جو خاص الله تعالی طرف ته سره بلم و الیه ما اب زما رجوع الله تعالی طرف سره وکذالک ان الله حکم عربیه دا یو اشکال ورو کو چیرې دا قران کریم چې نازل شوی دی نو دا دس ون نازل دی پختو وای نازل شیف مسئلہ بانی پی گتا اسو پا پختو نازل شیف پا عجمی جب نازل شیف لکہ دانور اسمانی کتابوں پا عجمی جب نازل شیف سوریانی جب دی سپا عبرانی جب دی سک پسری سک پسری مسئلہ بانی پی گتا اسو نو اللہ تعالیٰ دے دی بیان دی سکیت چی وکذالک دغرنگی انزلنا و نازل کرلے منگ دی قرآن لرا حکما عربی یا یو حکم عربی یعنی دا دیسی حکم دی او دیسی احکام الہی دی خاص احکام دی چی پا عربی جب منگ نازل کرلے دی لکن مثل تو مثلا چی دا اصول دو اصول اتحاد دی اصول خود قرآن شریف دا نور و طول متحد دی او اختلاف چیرے دا فقط پا فروع کی دے نو دا منگا عربی کے وی دی وجہ نہ ذکر کر چھ پا عربی جب بانی منگ دا نازل کرے دے مانا دا دا چھ ہر پیغمبر چھ اخپل قوم تا تلے دے نو بلسان قومی ہی تلے دے اچونکہ چھ دا دا امت اگر کٹول لے لیکن قوم خو فقط عربی دے امت خطول دنیا دا لیکن قوم نو دی وجہ نہ دا تا منگا حکم عربی ور کرے دے نو اصول لحاظ سر خطول یو شانتی لی ادو فروع پہ اعتبار سرا بیاد ہر امت تپارا دہاغ مصلحت پہ بنیاد بانی خاص مسئلہ را گلے دا مسئلہ بانی پی گی تازو نو چونکہ چھ دیکھو عربی پیغمبر دے نو دیتا منگ حکم عربی ورکا نو آغا اختلاف دو فروع دا پہ سبب دے اختلاف تو امم و دو مصالح دو امم سر دے چونکہ چھ دغا مصالح دو امم پہ ہر زمانے کی بدل بدل بھی مصالح تو امم پہ ہر زمانے کی بدل بدل بھی مسئلہ بانی پو گی لکہ پہ یو وقت یو نمونہ دوائی کارور کی پہ بل وقت بل نمونہ دوائی کارور کی پہ بل وقت بل نمونہ دوائی کارور کی مسئلہ بانی پوئی ہے نو دا کرنگی مسئلہ دی کم دی سر نو دا لغات و دی اختلاف پہ بنیاد بانی فروعات مختلف تھی دکہ دا ہر امت خوزان لغت پی او دا ہر امت زان لمستقل سم مسالح وی یو امت سر مصلحت یو قسم اعمال فرعی وی دا بل امت سر مستقل دا مناسب و مصلحت پہ دا نور اعمال فرعی وی نو دا دغه مصالح په بنیاد باندې دا چا باندې سوریانی په چا باندې عبرانی په چا باندې عربی مسله باندې پیږی تاسو نو اصول کې اختلاف نشته
او حد جره بھرو کی مخالفت ویدا دیگی سے اشکال نشتا خبر مانی تاس پوچھوئی دا مسئلہ دیسی ہے وجی وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَا اللَّهُ حُكْمًا عَرَبِيًّا دَغَرِنْكِ نَادِلْ كَرِدِ مَنْ دَلَ حُكْمِ عَرَبِيًّا ولعین احکام پر ولعین تبعت اوام کترد خواشات تابع داریم کے بعد ما جا کم علم مالک من اللہ من ولی ولا واق ولقد ارسلنا رسلا من قبلک او منگلی گلی دی مخکستان نور پیغمبران وجعلنا لهم ازواج و ذریہ منگ گردولی داود پارا بی بیانی منگ گردولی داود پارا بچی دا مگنش بی بیانی او داود پارشتاک مسئلہ بانی پی کتاب سو دا زکوی بعض اہل کتاب مخکدا مضمون یوزل ترشیو بعض اہل کتاب در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنو بوت پنی تو اندالا گو چرد سر بی بیانی دیری دی دا خوی خاصا بات شہید جوڑا کری دا زان لا مسئلہ بانی پی کتاب سو که پیغمبر بے خوزان لا دو بی بیانو سر بیڑو کارو بارو ناو دا خوگان شیب بیا نو اللہ تعالی وچی دا سی خمک کدیر پیغمبران دا غسان تیری شیوی دی نا چا زر بی بیانی وی دا چا سل بی بیانی وی داود علیہ السلام و دا سلیمان علیہ السلام بری که کما مسئلہ چیر پیغمبر سر دا منافید ہوگا نی ولقد ارسلنا رسلا من قبل دا دا بعض اہل کتاب و بنوبت پنی دا غیون منطانو اللہ تعالی دا کدف گئی وما کان اللی رسول یاتی بی آیتین اللہ بین اللہ دا پیغمبر دا اختیار نیشی چیر پی موجودی بنجرات لو کسی واد حکم دا اللہ تعالی نا لکل اجل کتاب دا ہر اجل پار کتاب دے دا مولانا شفری سے دل کے لگو لے خیل لگو لے دا سوک دل کے دا آیت پا کتاب التقدیر بانی محمول ہے نو بیا خو پا تقدیر کی محو اثبات نرازی او دین خدا پتا ہو لگے چھ محو اثبات برازی کمی زیادی رازی او پا تقدیر کی خو کمی زیادی نرازی او دین خدا پتا لگی چھ دی کی کمی زیادی رازی نو بیا توجیحات پکی گئی لیکن اصل توجیح دل کے مولانا چھ کم کرنے طول نزیادہ خرد چھ لکل اجلن دا ہر حکم شرعی دا پارا کتاب یا وقت معینی مسئلہ بانی پی کی تاسو لکہ مسئل تا مسئلہ دا احکام شرعیہ دا امتنو پلی حاصر اللہ تعالی بدلی را بدلی نو احکام شرعیہ دا یو وقت پارا یو قسم اللہ تعالی مقرر کری زکر دا وصر مناسب آگئی مصلحت پکی آگئی دا بل وقت پر اللہ تعالی نور احکام فرعیہ مقرر کری اصول خطول یو دی لیکن آغا نور آغا احکام چکم دی دا آغا وقت سر مناسب آغای دیسی واقع ذات نو لکل اجل دا هر حکم شرعی دا پار کتاب نو وقت معینی نو دا آغا حکم شرعی دا آغا وقت پار اللہ تعالی مقرر کرے او چکل کل آغا وقت بدل شی یمحو اللہ ما عشا محوقی اللہ تعالی چکم خوشین آغا منسوخ کی ذکر چا آغا روستو احکام چوی نو آغا روستو حکم اگر دا آغا مخکنی زمانی سر موافق نہیں اگر اس کی مصلحت نہیں بلکہ دا آغا مخکنی زمانی دا پر ہم آغا احکام دا فیدی والی چی آغا وقت کنا دیجی اگر درسنی وقت پر بہنور احکام پکاری ذکر دا مصالح و تقاضی بیجی سی لکل اجل دا ہر حکم دا پر احتاب وقت معین بی یمحو اللہ محوقین منسوخ کے اللہ تعالی آغا چخوخ شی آغا وقت لری چی نبیاد آغا بزر من اللہ تعالی بالحکم راولی ویثبت او اثبات کے اللہ تعالی پریدی مسئلہ بانی پی کتاسو چکم خوخ شی چکم خوخ شی سا چکم حکم دا آغا وقت سر مصلحہ سر برابر بین آغای پری دی آ چکم پا قبل حکم کی مصلحہ دین آغا لگی کی اللہ تعالی نو محو پا حکام شرعی کی روی نسخ مسئلہ بانی پی کتاسو اس پری دی پا قلار بانی نو دا ناسخ منسوخ دوارا دی وعنده ام الكتاب بنید اللہ تعالی بنی ام الكتاب دی اصل لی کتاب دی لوح محفوظ دی دا لوح محفوظ کی دا ناسخ منسوخ دوارا موجود وی ہم پا کی ناسخ دی ہم پا کی دا اللہ تعالی مخیل کلی بین دا حکم د دغه ټیم د پاره دی دغه وخت ته پورې دا حکم د دغه وخت ته پورې دی ځکه چې نسخ تاسو اصولیان وای چې په نسبت سره بنده ته غرفه ده لیکن په قاص سره شارع ته سجیر تعین د مدت الحکم دی نو دا مدت حکم متعین شي وي د هغه د پاره دا د مصالح د فواید په بنیاد باندې نو د هر کتاب د پاره د هر حکم د پاره لکل اجل د حکم د پاره کتابون یو وخت مقرره دی مسئلہ بانی پی کی تاسو نو چی وقت مقرر شد دغ وقت چلی رشی اغا وقت تیر شی نو اللہ تعالی اغا حکم دا دینا پزیبانی بل حکم راوالی بل نو بعض احکام پزیب ریدی او بعض احکام منسوخ کی ادا ناسخ منسوخ دوانا پا لوح محفوظ کی باقی وی ہم داوی چی دا ناسخ تی دا منسوخ تی دا ناسخ تی دا منسوخ تی لوح محفوظ کی خوار چلی کلی شوی دی خبر پوی ام الكتاب عبارت لوح محفوظ نشا او دا محو اثبات عبارت دا ناسخ دا منسوخ نو گردی دا یمحو اللہ ما یشاء خبر پوش ہوئی اسو کی تقدیس سے لگی نبی اب کال مشکات ہوئے نبی تب بیان کو یمحو اللہ ما یشاء محوکی اللہ تعالی احکام کی کمی خوش شغا لریکے منسوخ کی و یثبت ثابت فری دی و عنده ام الكتاب خاص بنی اللہ تعالی بن لوح محفوظ
و اما نورین نک بعد الذين يدمون تا دار تاخير د سزا د وجنه کی کم دو شوبه بکول دا جواب دی چرا سزا دو تزرول نی ملاوی نو اللہ تعالی فرمای چې منګه حساب زندگانی کی وی خیو او یا فرید یروسرت او بهر تقدیر د سزا ملاوی گی ادا سینه د ضرورت چې پدی وخت دی ملاوی شرع الله تعالی د حکمتونو تقاضا چې مهلت لور کی و اما نورین نک موجودگی اکستاب زمانہ د موجودگی د هغه سزا ورنه کومګه چې هغه کفر په بنیاد باندې دا بلکې سو کو یا د سر نه ورنه کو قیامت ته بریدو یا کوری کو غصار وفات نه با نو په ټولو صورتونو کې مستحق سزا دی سزا بول الله تعالی ورکي اته داغه د سزا د ورکول نه بی فکر او ګرځا ته په خپل ذمہ داری کې سوچ کو فینما علیک البلا پتا باندې رسول الله احکام الهی یودي او هر چې دا غو د معامل دا اعمال و دا محاسبی خبره و علینا الحساب مبین دا اولم یرو انا ناتی الارض نقصها من اطرافها او دا دھاگ اللہ تعالیٰ جو تنبیہ ورکی اے دونوں گوری دی خبر تا چمنگ رات لگ عزم کتا نن قصوہ من اطراف یا چل اطراف دی عزم کی نمگ دا کمو پا فتوحات اسلامی و سرات دا اسلامی فتوحات دا وجن دا دو آغزم کتا و سیدو پا دو بانی تنگو پا دما دما زکر چیو طرف نفتح و شیدو بلے غاری نفتح و شیدو پا دما دما را تنگی گی را تنگی گی را تنگی گی را تنگی گی پی نمگ رات لگ عزم کتا یعنی آغا دا مسلمانانو پا قبضہ کراولو نن قصوا کمو دا غزم کلر من اطراف شا دا طول طرف انا فتوحات اسلامیا مسلمانان سات قصا جی زیادتو زیادتو دو تا دین گوری مثلا آخر دا سیر چی فتح دا مکی مکرم موشو طول پا قبضہ کرالا خیلتا ورس دا مسئلہ جی دا مسئلہ واللہ یحکم لا مواقب الحکم اللہ تعالی حکم کئی چیز اللہ تعالی دا فیصلی دا پارا واپس کون کے لرکون کے سک نشتا مسئلہ بانی پی کتا سو دا غ مقدمات عذاب حدول دلی دی مقدمات عذاب دولی دلی دی چې سات په سات دی اسلامی فتوحات په دمه د مرضی راضی راضی نو اخر کې چې الله تعالی په پنجه کې راشي بیا به مکمل سزا ورکیا وا هو سریع الحساب وقد مکر